پیښور کې د آرټ د هنرمندانو داسې کارونه مخې ته راځي کوم چې کتونکي په کتلو حیران کړي. همداسې یو آرټست د خپلو آرټ د نمونو په ذریعه د قدرت د ښکلا په ښکلي طریقې په ډاګه کوي. تفصیل ګور د صابر شاه هوتی په دې رپورټ کې. رنگونو مین طاهر خان د خپلو جذباتو اظهار د خپل فن په ذریعہ کوي او قدرت سره د مینې دا اظهار کولو سره دا پیغام ورکوي چې زمونږ گیر چاپیر ماحول له ښکلا نه ډک دی او فطرت ته نږدې کېدل موږ لا د ژوند تیرولو یو نوی امید را کوي. موږ سره دا ټایم نه چې موږ سوچ وکړو او سوچ انسان هغه کوي چې د شپې خپل بیډ باندې سوږي یا چرته تنهایی کې دا تنهایی داسې شی دی چې عبادت هم دې کې خوند کوي او سوچ هم دې کې خوند کوي او دغه شی دی چې کله تاسو سر تصویر سر پینټنګ سر اخبار سر نیوز وګورئ نو سړی بیا هغه تنهایی کې هغه بارے کې سوچ کوي او هغې نه ډېر زیات سبق او ډېر زیات اثر ہے. خان غوښتنه کوي چې حکومت له پکار دي چې په صوبه کې د آرټ سره مینه لرونکو خلک سپورټ کړي او د دې د کار ستاینه وکړي شي کم چې با نه صرف په ملک کې بلکې په ټوله دنیا کې د خیبر پښتونخوا یو سافټ ایمیج جوړولو جوګوي. صابر شاه هوتی، مشرق ټی وی، پېښور.